موږ افغانستان یو نوې افغانستان جو دوی په وینا یو ماډرن افغانستان جوړو دا خبره موږ ټول واره دا نړۍ ته دوی دا وګور مواریکا دا په دې باندې خبره کوو جرګې خبرونه ته په خیر اغوستل مشي سلام علیکم سره مې ښه کا ژوند یو څه خوشاله وسیږي جرګې خبرونه ته څه ویل لري سلام مشوره او که په سری دا دوه خبرې موږ تاسو ته بډاګه کړې دي مشوره دا ده وروره چې کوم خدمت کښور کې نه دی سوی په دا بس باندې خبرې کوو که نه ډېره ښه خبره ده لکه دې باندې هم کولی شو لکه خپل سری که چېرته خپل سری نه وي سلام مشوره یې ډېره ښه خبره ده مهرباني سلام مشوره دا ده وروره چې زموږ ته زه د بغلان د ولایته خبرې کوم ډېر ښه زمونږ ولسوال لس کاله کېږي چې په بغلان کښې ولسوال دی قومندان هم لس کاله کېږي چې قومندان د امې دی نو خدمت په دې لسو کلو کښې نه دی سوی موږ ته کوم مکتب کوم کلینیک کوم مساجد او مدرسه څه شی جوړ شوي نه دي اوبه نو دا رئیس صاحب جمبر سنګ دا هیله کوو چې مونږ ته یو هېڅ خدمت نه دی سوی ډېره ښه خبره تاسو حق ده بالکل خبره کوه نوره وایه مهرباني نو دغه مو ویلی وو چې مونږ ژبې ځای ته ورسوئ ډېره ښه خبره ده خلکو نه چې بالکل ستاسو خبره په ځای ده زه ما نن ډېره هڅه وکړه موږ ته لکه مخکې هم د بغلان د ولایت نه ډېر ټېلیفونونه را ځي ما نن هڅه وکړه چې زه په ولسي جرګه کې یا په بل ځای کې نماینده څوک پیدا کړم او هغه ستاسو په وړاندې کېنم له هغه سره خبرې وکړم او تاسو هم ورته ټېلیفون وکړئ نو په راتلونکي کښې کېدای شي موږ څوک پیدا کړو تاسو موږ تاسو به خبرې ورسره کوو بس دا میراثي حکومت یې جوړ کړی ده بس به ناست دي بس فساد ادارې ژر په مخه روان دی بس خدای واوري بالکل ستاسو خبره بالکل په ځای ده مهرباني کوئ ډېره مهرباني نور خو څه نه ویل نه لرئ تشکر سلام علیکم ډېره مننه ژوندي اوسېږئ درنو لیدونکو ما همدغه خبره د نړیوالو په اړوند باندې کوله کله چې نړیوال دلته راتله همدغه درنه لیدونکي تاسو په دې وروستي وخت کښې چې ټېلیفون کړی تاسو هم زموږ دې خبرې ته که دا زما خبرې واورئ کېدای شي یو څه نا څه ځواب ستاسو پیدا شي په دې کښې نو دوی داسې خیال نړۍ ته ورکړ نړیوالو ته دا خیال ورکړه او هغوی په یو ډول باندې وغولول چې موږ یو نوی افغانستان جوړوو نړۍ ورسره مرستې شروع کړې وګورو جرګې خپرونې ته په خیر اغوستلې مشئ ژوندي اوسئ خوشحاله اوسېږئ خبرې کوئ وایې په خبره دې پوه نه شوم ته سم خبره دې ورڅرګنده کړه چې سړی معلوم شي چې تاسو څه ویل غواړئ ښه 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 ته څه ویل غواړې نو زه څه وکړم ته ووایه ځه ښه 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 په دواړو سترګو بس ستا خبره به بیا زه ومنم صحیح شوه ښه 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 نور څه ویل لرې وایه بس ګوره ته داسې سوچ کوه چې ته څه ویل غواړې څه کول غواړې ته د خپل ځان دپاره څه کولی شې د خپلو خلکو دپاره څه کولی شې داسې سوچ کوه که نه صحیح شوه په مخه دې ښه په مخه دې ښه ښاغلی درنو لیدونکو دغه ګوره ما د ده دغه ټېلیفون ځکه داسې پرېښود
که دا چېرته بل چا سره دا خبرې وایي یا بل چا سره کولی نو کیدای شوای چې هغوی خپل ټلیفون ترې بند کړی وای. زه نه غواړم چې د دغسې خلکو نه ټلیفون بند کړم او د خبرې وکړې خپله خبره یې وکړه. دا د پوهاوي یوه خبره ده. دا اوس سړي ته څرګندېږي چې ده څه وویلې. تاسو ته خپله څرګندېږي چې دای څه وایي. که چېرته موږ په ټولنه کې داسې یو څه رامنځته کړو هغه سړی بیا خپله پوهېږي چې دا زه څه وایم. که چېرته هغه کې نیمګړتیا وي هغه بیا خپله نیمګړتیا پوهېږي. او که چېرته دای پوه نه شي بل ورته وایي چې هلکه ته ولې دغه نیمګړې خبرې کوې یا داسې ستونزې پیدا کړې. نو خبره ما په دې پورې تاسو ته راخیستې وه. خبره مو دا کوله هغه مخکې یو لیدونکي خبره کړې وه چې موږ ته سړک جوړ شوی و. دغه روسي لیدونکي وویلې چې زموږ سیمې ته د بیا رغونې کارونه نه دي شوي. نو خبره دا وه چې دلته اوس موږ زه تاسو دا روښانه کول غواړم چې دلته نړۍ هم د نړۍ خلکو هم موږ ته ستونزې پیدا کړې او موږ یې په غلط پامۍ کې واچولو. پیسې چا ویلې پته نه لګېږي چا ویلې خو ویلې. اوس خبره په دې کې ده چې او هغو ورسره پوځي ملاتړ هم وکړ او پوځي مرستې هم ورسره وکړې. همدارنګه مالي مرستې ورسره وکړې. دوی دې ته پرېښوده چې زموږ خاورې ته دغې خاورې ته یا د افغانستان خاورې ته ننوځي او دلته واړوي او دلته دېره شي او دلته داسې خپل سري کارونه وکړي چې هغه په نړۍ کې ډېر کم مثال لري چې هغه د خپل سري نښې وې. په خپل سر باندې بندیخانې جوړې کړې. په خپل سر باندې خلک وکړول. خلک یې ووژل. په خلکو باندې بار دغه څو ورځې مخکې زموږ په لغمان کې زموږ په پښتنو مېرمنو باندې دوی بارود راوورول چې هغوی غریبانې خسو ته تلې. نو دا ټول یې وکړ وکړ. اوس خبره راغله چې دا اوس پته نه لګېږي چې پیسې چا ویوړې. پیسې چا ویوړې. اوس هغه د غلو کیسه خو به موږ ستاسو په دې فلکلوریکو کیسو کې اورېدلې چې غلو غلا کوله او چې کله خلک پسې خبر شو نو ټوله منډه ویلې. هر چا منډه ویلې چې پیسې ویوړې او غل رانیسي غلو منډه ویلې. نو اوس هغه حالت په افغانستان په خلکو هم راغلی. درنو لیدونکو په خپل منځ کې ډېر شکونه مه کوئ خو نیوکه په خپل ځای کوئ. زه ګورم اړیکه ستاسو هغه اړیکه ونه شوه. تاسو بیا هڅه وکړئ کولی شئ بیا اړیکه وکړئ. نو خبره دا شوه چې اوس دا معلومه نه شوه چې پیسې چا ویوړې. هر څوک منډې وایي چې پیسې چا ویوړې. خو په دې کې دا معلومه خبره ده چې پیسې